دا څه خبره ده عارف خان وروره چې دا د موټر سایکل چل راته وخیوه لنډه منډه به په واو او دا چل راته راوخیوه یار راخیجا ملک صاحب خوږ نشي بس الله به خیر کړي یاره ما چې چل می زده که بیا راته آسان دی خو چې چل می زده که یاره راخیجا الله به خیر کړي ځه زه درته چل خیمه یاریږم به نه اول بس چل کے اول با لا چابی دا کا کم اے بل طرف تے تاو کا بس تے کنن نہ دے تاو کڑے اور کٹا دا تاو کمال دا ملک سے پخ پلے چابی تاو کا چ چریز دے کے شابا تق چابی تاو کا مڑا کھکی داڑی تو خدا رکھا ہمیں نہ جان سفر کی دیر ورکا دا ارورو دخا ریفان ارورا وره غار کو تبا می نکی غار کو تبا می نکی ارورا ارورا غار کو تبا می نکی وحده می نده کله سمی پستر گونی دی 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 او او ارمانونه ارمانی بده چې کم ته نو مات کوم بیا را او کنه چې کار کا خبا مې نه دی را چې کم ته نو را واده مې لا نه ده کړه ته مې په سترګو دا لیدلې مې دی را نه نه دی خو ګوما خو په واده مې لا نه ده کړه او چې کم ته نو خپلو خپو دا چل سیوا دی
ټکساس ولایت شا ای مالک غوسپدی زو جریم نه په کم ځای خدای من سنمانم دوانه به وس ملوه او کنه بس خیراتی دیګ به په خوم ملک یار زبم چې کم نه نو خیراتی دیګ په خوم هم تام را ته چل جوړ کده یار وره بس چل دلته کې نو تاسو مینه لګی د ملک ایرور تاسو هم زما ونه لګی دل یار زما سره